سیگرٹ پمنی لرگتی لبیل پد باندې نسوار کای نسوار سی مڑا گند نسوار سره نه لگی مڑا والا وس کا سبا یا ساتي مڑا هر کس سیگرٹ تیر ستیز گنت کین دی څنګه خوانی برابر دي نه او کنه خوانی برابر دا وې ولې ته نن مې ډکړې کنه مونږ ځو چر سونه او کنه ته اسو یارا او کنه اره یار ډیر ګډوډ یم یار وله مړه چر سنيشته پیسې را سره مخ ختم شي وې دي بس زما سره شته دې پیسې را سره شته راځه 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 کنه چش په توال و بس کوچل او کنه راځه راځه نومانا تاله چې ما د یونیورسيټي فیس درکړې واغم تا په چرسو باندې والو زاو د انسان د شخصیت اندازه د هغه د محفل د ناس تنه لګي ته د چرسیانو پوډریانو سره په محفلو کې کینی ور نومانا لک پزان باندې توجه ورکا او د نشي تماشي پرېدا زما خروري چې څه دې پکاري ما ته وایا خدا چرسو د نشي تماشي پرېدا خانو مانا نن می در ل ضمانت وکو خو کو بیا ونی وینو بیا در ل ضمانت نکوما زالکا په مون پسیرا نشی د دې الک سره دی بیا ونی نم ورشه ز کپڑے مپڑے بدل کا دا بای جان مال پیسې راکا ها تاله پیسې نه در کوم ته په نشو تماشو باندې لو زای ز رکی گد مخ نبی پیسې دی راوړي مخ نه چس پوسټ سالو یارا ازمات یو لپټاپ مانو دې راپټ پې کو خرص پې کو چاس پې کو وانه زه نومانه